او الله چې ډېر درانه دي چاته یوې پښتانه خو پښتانه دي چاته یوې دا کمک چې ورلماو دا جوړ کړی نه نه داسې ګورې نه دي چاته یوې پښتانه د لر او بر پې ورک مین دي په منیر کې داسې څه دي چاته یوې بسم الله الرحمن الرحیم مننه کوم د ډي سي صاحب دومره ښایسته پروګرام یې را جوړ کړی دی شاهرومان مننه کوم چې ما له یې بلنه را کړې ده استادان شاعران مې شاته ناست دي ډېره ګرانه ده داسې خلکو د مخې شعر ویل خو کوشش به کوم چې شعرونه درته ووایم نو د صدر صاحب په اجازت باندې دغه څو شعرونه ویم او بیا یې نظمونه سره شریکوم یو دوه تږی اوبه واخله قیسه ختمه تږی اوبه واخله قیسه ختمه زړه غواړې ها زړه واخله قیسه ختمه نه که نه د یو لاسه ټپ نه خېږي څه راکه او څه واخله قیسه ختمه یې چې شاعري دې دومره خوښه ده زما مازغه واخله قیسه ختمه چې شاعري دې دومره خوښه ده زما مازغه واخله قیسه ختمه خرڅ په کباړي که دا زما پیزار ځان له پیرانجه واخله قیسه ختمه او نه نه د جایداد په سر مې مه وجنه هر څه ستا شوتره واخله قیسه ختمه نه نه د جایداد په سر مې مه وجنه هر څه ستا شوتره واخله قیسه ختمه او سکول ته د ژوندي بچي راوستي وو ها واپس یې مړه واخله قیسه ختمه سکول ته د ژوندي بچي راوستي وو ها واپس یې مړه واخله قیسه ختمه ویلې منیر جانه دا یو زړه مې دی زه پیره دا ته واخله قیسه ختمه نظم در سره شریکوم چې د خوایي ډزو شوقینه یاره د خوایي ډزو شوقینه یاره ستا د ټوپک د خولې نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې راپرېوتله د یوې پیغلې لوپټۍ یوړه د یو ماشوم د سر شمله یوړه د یوې مور د سترګو تورې مړ که د یو داګي د زړه ټکورې مړ که یا په ښادۍ د خدای اور پورې که یا په خدای د خدای اور پورې که په دې مستۍ د خدای اور پورې که یا دا ځواني د خدای په سین له وکړه په دې ځوانۍ د خدای اور پورې که ستا خوشحالي د دی بېشکه وکړه خو لږه ډډه د ټوپکه وکړه مننه ستا خوشحالي د دی بېشکه وکړه خو لږه ډډه د ټوپکه وکړه دا خوشحالي دې په اتڼو وکړه دا خوشحالي دې په ډولونو وکړه دا خوشحالي دې په سندرو وکړه دا خوشحالي دې په سازونو وکړه ځان سره نور خلک هم وخندوه سپینه دا تور خلک هم وخندوه دغه سپور خلک هم وخندوه دا سترتور خلک هم وخندوه د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کړه د دې بارودو نه صحیح جوړه کړه دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کارتوسو نه کاپي جوړه کړه د چا کچه کورونه ولې ورانې د چا کچه کورونه ولې ورانې د انسانانو زړونه ولې ورانې په پردي د چا کچه کورونه ولې ورانې د انسانانو زړونه ولې ورانې ای دا تنکي خیالونه ولې چیړې ای دا تنکي خالونه ولې ورانې د دې پټکي نه دې شمله جوړه کړه چېرته جومات جوړ کړه حجره جوړه کړه د پردو کریکو نه ساز مه جوړوه خپل مازغه و چېړه نغمه جوړه کړه د دې پټکي نه دې شمله جوړه کړه چېرته جومات جوړ کړه حجره جوړه کړه د پردو کریکو نه ساز مه جوړوه خپل مازغه وچېړه نغمه جوړه کړه د دې ټوپک سره یاري مه کوه د تیرو غېږ کې زندګي مه کوه د دې ټوپک سره یاري مه کوه د تیرو غېږ کې زندګي مه کوه په پردي سر داونه مه لګوه دا جواري د جواري مه کوه خو دا ویرونه په چا سا سر کوي نصیحتونه په چا سا سر کوي منیر ستا ځان له مازغه خراب دي ستا دا شعرونه په چا سا سر کوي دغه مننه بل نظم دی چې استاد په سکول کې یو ماشوم راپاڅه و ویلې بچیه پلار دې څه کار کوي ماشوم څه ډېر په غریو نیولي انداز خپلو ملګرو ته چاپېر وکتل سترګې ټیټې کړې او روښانې وې استازي په دماغه کې مړ دی یو څو رڼې اوښکې په مخ تېرې شوې دې تګې ځمکې داسې جذب کړې چې لکه چیندخه چې میږی راکاږي بیا یې کیسه ورته څه داسې وکړه استاد چې زه چې کله کور ته لاړ شم د دې بستې نه کتابونه لر کړم په دې بسته کې د پالشو ډبې زړه کپړه او یو زوړ برش کېدم
مور ته مې وایم بیبي ښار ته لاړم مور مې څه ډېر په غري ونیولي انداز وایي بچیه ځه الله دې مل شه د دغې ښار د یو سړک په غاړه په یو فوټپات دغه کپړه خوره کړم سره د برش او د پالشو کښېنم بیا د دې ښار دغه ړندو خلکو لا د پیزارونو صفایي کومه که چانه لس غواړم پنځه راکوي او که پنځه وغواړم بیا نه راکوي استاد ړانده مې ورته زه کوي ما نه تر اوسه چا تپوس ونه کړو چې دې بسته کې کتابونه خوند کوي په دې چاچو کې قلمونه خوند کوي ما نه تر اوسه چا تپوس ونه کړو چې دې بسته کې کتابونه خوند کوي په دې چاچو کې قلمونه خوند کوي په دې بکسه کې خو رنګونه خوند کوي خو زه ګیله د چا نه ځکه نه کوم چې اوازونه د انسان اورمه خو په دې ښار کې انسان بلکل نشته دلته د زړه خاوندان بلکل نشته دلته په چا کې ایمان بلکل نشته دلته په سترګو کې نظر هم نشته او دلته زما غوندې نهر هم نشته ماشوم کیسه لا ختمه کړې نه وه چې د چوټۍ ټاله یې ووښله خاموشي ورسره ماته شوله ماشوم په مخ دواړه لاسونه راښکل خپلې اوښکې یې پرې وچې کړلې خو په تلو تلو کې استاد ته وې بې ادبي ماپ خو منیر وایي چې د لوږې مره مننه سوال د چا نه سله وکړم رزق هغه راکړي نشه ورپسې خپله وکړم ترنم کې څه ووایه په جینۍ باندې پیریان دي په هندوان دي تا به رانه ښالو چې کوم ستا خوښ یې ووایه ستوري د چنار خوږ دی بس ستا انتظار خوږ دی هر چا په زړه لاس یخی هر څوک وایي چې یار خوږ دی ستوري د چنار خوږ دی بس ستا انتظار خوږ دی هر چا په زړه لاس یخی هر څوک وایي چې یار خوږ دی زه یې ستړی نه کړمه تګ د دغې لار خوږ دی یار په ایمان وایا کلی او که ښار خوږ دی زه یې ستړی نه کړمه تګ د دغې لار خوږ دی یار په ایمان وایا کلی او که ښار خوږ دی ماته دواړه یو شان دي مور خوږه د پلار خوږ دی هر چا په زړه لاس یخی هر څوک وایي چې یار خوږ دی ستا دا قدرتي حسن نه غواړي سینګار خوږ دی ځان له پې زړه مه اچوه هسې ستا رخسار خوږ دی ستا دا قدرتي حسن نه غواړي سینګار خوږ دی ځان له پې زړه مه اچوه هسې ستا رخسار خوږ دی ماتې نه لوګې کوي نن ماته نه کې زار خوږ دی هر چا په زړه لاس یخی هر څوک وایي چې یار خوږ دی بیا یې شراب څښلی دي دی خمار خمار خوږ دی څوک په پېښور مین چاته کندهار خوږ دی بیا یې شراب څښلی دي دی خمار خمار خوږ دی څوک په پېښور مینه چاته کندهار خوږ دی منیر خوښ مې دی وایم په جار خوږ دی هر چا په زړه لاس یخی هر څوک وایي چې یار خوږ دی په جینۍ باندې پیریان دي زما هم څو رقیبان دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي او په ما ګران دي زه پې ګران یم په ما ګرانا په ما ګران دي زه پې ګران یم په ما ګرانا ستا غمونه مې یاران دي خو هندوان دي یا په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي د پردو زړونو ناسمه خیاخلې
د پردو زړونو ناسمه خیال اخلي ښکلي بیا هم په مونږ ګران دي خو هندوان دي په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي ته بیخي د دوی په شان یې مسلمان یې ته بیخي د دوی په شان یې مسلمان یې دوی هم بلکل ستا په شان دي خو هندوان دي په جینۍ باندې پیریان دي خو هندوان دي دا یاران دي ماران دي دا به یې وخورې دا یاران دي ماران دي دا به یې وخورې د